आवाज आवाज नाराजी। फ्रेंड्स उसको प्लीज बोलो कि रईस रईस की जरशा वापस राजा आवाज नाराजी। اماوز ندرسي تو تا اماوز اماوز درسي كان ना ندرسي تو तो وكذا किधर تو था كودي वापस राजा اماوز درسي كان ندرسي नाराजी اماوز आवाज नाराजी तो किधर था वापस राजा। واتساب اكو نك يخد دا دا سب شو دا كي سنه بتاسي اه ये तो سب इंटरनेट بقولي का दुकाना كيسه خو ترشمه واتساب چې کار نه کوي خو انټرنیټ خراب دی او د فکې زه شا واپس راځم پیر دا واتس اپ کیسه سر کې وره دي اکه ماګل زی اے کماکل اخ کماکل ستړي ما شه تو خایې ته ژوندې یې ته مړه نه یې وای کوم شکر د خدای په دې ته سرګې یو وخت ساته سرګې د شپې ورځې د سرګې دي خشوله یې که خشوله نه یې زه الحمد لله ډېره خوشاله یم. خاچ خالي خشوله وي وير غولي بنوي تا څنګه پیږي؟ رغل دغه چوکۍ د خپل دلته چوا نه زما هلته چوکي بلو کلر یې په دوبۍ کې بیا کلر سي په ګاډي کې لایف راځم و چې دلته یم په دای چوکي دی دې دې څو خاصي دی وګای چې خاخي دې دې مو مړې خاخه د مړې اے اے تو تا یې ما يا كولار دريمي يا What? كولار سي دبي إيه يا تو كولار سي problem دي؟ طب منا خو غورونا ايه تش سات سر نه نه زنه رازم خلاص باي زي بعد بعد اي ميرسي كم بي ميرو اوكي ميرو مو تل نلاي ده زاك زي شدروغ وين ولې کی زه شمه مېډم تل تر د خوخ کولای مېډم تل تل د دانه نسترګې دي پیسې ډېر لري لوسینا ور سره دي خې ور سره دي ته به خاده سه مشخلای وي داسه دای چوچا دې کې میډا دې ها دای چوچا دې کې میډا دې چې زه آسی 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 کوم دا ته به داسه مشخلای وي ته درکانته نرا به ان ته به داسه ته تو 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 به داسه کې من دي داسه آغا ما تا يمزا آغا تا تو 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 ها نا نا غوړ ما سي ولې نا غوړې نا غوړ ما ته يو خا ميډا غورا او راځي تا تا وایم کنه ها زه خو خره نه غواړم چې تا سره خبرې کم زه یو مان سره خپل میړه خبرې کم تا عقل لري کې زه تا سره د میړه خبرې کم تا عقل لري ته پیږي ته په میړه پیږي که په میړه پیږي ته تر وو سخ ته ځون ته خزه اغستلې ته ځون له پورا خزه خو مو ځون ته خزه نه ده خوځي ته ځم میړه کوم میړه متل دلایې نه غواړم زه آکه سته ولاګم نا نا که سته لګم نا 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 آس نا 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 ولاګه سم دا سره فوټو مو ته سند کیږي زه پیګم دا یې خراب ته کوم سره پرېګ دا دا یې خراب ته اے خراب پټو وکړه کای نه خراب پټو مته وایسا خراب پټو مته لګرای دا وایسا دا یې تو خځه ده کیما ترسکا کیم شای ترسکا نا څه نه وایې کای دا خلکې کومه کله ته خو نه پیږې اورا اورا ایتو چې واده کې کنه بیا یې ته چې بچې راځي کنه دومره خپل خپل بچې بیا یې اسه خراب بچې چې کنه د خرانه خو خپل خپل بچې پیدا شي کنه ای ته هم بچې دومره خپل خپل پیدایشی څنګه خپلای بیا څنګه خپلای بیا غشایله دای دا خو خره ده کنه خره نه دو اه ای بو بوسر غه بوسر جه کوم نه جه کوم
ارجي كي كوم. راوڑا چیٹنگ کم واسطہ. هاي السلام عليكم السلام ورحمة الله عليكم وبركاته يا بوس سنجي. يا زيبا يا درگي ډاند رئيس صاحب، خير راغلي زيبا جان. بوس ما سنجي پنشمنت وکا کنا تر با خدا بوس بخي دوني ما شاري با خدا چرا زدلي تن نمرو دوني مشاري د ديګا تر با خدا چرا زدلي تن نمرو خد تو کدا زيبا سمره ګشلا د سمره نادي دای بلاګ واي ثانك يو سو ماچ برو شير زما. اه نه را ته کی شمه کی مینا کی می خپا بشه زګا هم زګا کنه كيف حالك؟ كيف حالك؟ كيف حالك؟ كيف حالك؟ كيف حالك؟ كنا كنا زما زما رئيس ها زبا تو اردو تن بزن باز باز ما بي مشلا او تو كتي بس بي چارت فور ولا گيم كوري ماني چار نفر كتي يا كما كي بو بو مان كي بزن يك دو ميچو اوكي كتي زي دو سات ني زنم دا سرا دو گنت گيم نا كم اس خو يا دو گيم نا خو خوان نا كي كنا تر رئيس سما اس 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 شي اس من كوم رو بيدا اس رئيس تو بايلي ويل زي شي فرنس داتا سمعي ايه بابا خدا كاس كاس دي غانيس كي بيارم كي ادا ادم خوب باشا تو اردو تن بزن باز ما ميم ان شاء الله اوكي شب شب كلان است خينا ايه دي بايسيكل تيرا دي بايسيكل تيرا زبتا سرا غورا ما توهين كيشا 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 توهين ما كيشا اوه تا دا بايسيكل تاير يه اوه فاكولتا هي فاكولتا هي رئيسة داي چي كپ آورا رئيسة داي كپڑي چي تو آسي كي كنا آسي آسي داي تسو واي پا پختو كي ادا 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 را کام تا ادا را کام انو ون اسخزي ها؟ ناسي ون اسخزي نسخزال ديتا نسخزال يأي نسخزال ون اسخزي يأي ون اسخزي ون اسخزي زي نن توتا ون اسخزي لست خلص ده پنشمنت بکې بشتون بشتون ګم ده پنشمنت بکې پنشمنت کوم غرکه کې به په پیواب خبه درېګه په دروازه به خېګه خېته مې خو قسم سنن بخې تو هر وخت خېته خوګي تو هر وخت خېته خوګي اې تو کې وا خېته سیدو قسم ود وایو وګه یا خان یا خمام در راځو اگر زه ګم ګټم کنا نو ته پنشمنت کې اگر تا ګم ګټې زه دعا کوم کې تا ګم ګټې نن ها تو پنځه ګیمونه ماته معاف وکړه خټه دې څه دو نه پیګم کنه ډاکټر ته نن صبح ورزم آلته تل تلې هم ډاکټر ته هغه ډاکټر هم وایي چې زه نه پیګم هغه وایي چې پرابلم بیگ پرابلم خټ مې خوږي خو خو خوره بده خړولې وي دا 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 ډیر شي نه خوري علي ګون خوري علي ګون به درکه زرغونه شوی وي نه نا علیگون نا پرابلم نشتا آس علیگون پا پا علیگون پیئے گے بیچے نی ڈاکٹر ایم بی بی ایس رئیس رئیس ایتو ایتو پلیز پخا نا غوارم خا ایتو پلور نوم سا دے ایمو پلور نوم نو ایمو پلور نو نا میگے ایمو پلور نوم نوشتا За поега ме то плор нум нек валиде. Раис нек вали. Раис нек вали задран. То задран е кана. Да, да, дран ма има. А? За тана е ма. Раис нек вали тана е кана. نا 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 خوی کوک نی سوک پلور دای بیای دای نیکوالی ما تا سوک بیلی نیتا پلور نوم نیکوالی دی نا دای بای امو پلور نیکوالی نا دای تو تا چال چه در لگاری دی سوک داگا که چه دی دای دای نسوار آواز دی دا غلط ایم پلور نومو یه چکانه شیز دا کولای زیب یا خانزاله غلای شمر کونده ولی دیتا وای دی خواست جامعه کی تباشو این نا خواست ساته پلور نوم نیک ولی دی زی جامعه نکم زی رختیا وایم
اغه پلور نوم لیکوالی دی او هی تو کلای هم پویګم چې په کوم کلای کې تای کین کولای ده امو کین کولای ده ایتو په خوست کې کلای کې سم کلای کې کنه اغه کلای هم زپیګم خو هغه کلای امو کلای څنګه میګي نیکوالی محمد ها نیکوالی محمد ها څه خپېګي غلا کماګله نیکوالی محمد ها از با گولی نوم غاین پیری ایتو یه پلور نوم نه دی پلور رستر دای مشر سنای دینا ایدی مو بیدی دی مو بخیز دا نه دی اس جمع کی دست خفیه گه ای نه نه خود دست خواگر شویه دست خوالیه پوځي درې غنټه پاستا درې غنټه نه دروغ نه وایم یو غنټه پاستا بیدار شوم یو غنټه هم نه یا کونیم غنټه اول بیدار شوم تر و سترګې مې نه واشي سترګې مې اسه چاینیز چاینیز یې هو تو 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 بیا لامبېګا لامبېګا چې چې خېم نار جګېګې په مخ لامبېګا وات ای په لامبېګا د درکانته ای بودینه تلا واده سه نو دا سی تا لپاره فرش کاری لمبه نه بغه دا س دا ویردیان می اس فرش دی ای تو خپل ویردیان دی ګوره چرب او زما ویردیان ګوره ها دی ویردیان نه معلوم شي چې څومره په هفته یو د کوم ته نه لمبه یو زه هر وخت لمبه ها زه دا شاور کی گیا غا تلمبی وای جے زلمبا زا پا پنشمنٹ کے لمبا نن ویلے وہ لمبے گا تو لمبے گا زا ویلے وہ لمبا تو لمبا تو زا لمبا شا زا پا ایڈوانس پا ایڈوانس کے لمبا شا زا اے تو چھے لیر واشی چاہتا ہے ہوتا وے زا ما وات ایتو چې وړی کې لی ایتو وړی کې لیر پای دوشي لیر وړی کې کنه چې بیا اس تر شي چاته وي دا چاته وي ور و دا وي ته صبر کا زه خو اول ځان ته واده کم بیا لیر فکر کم هی زمانہ سړی نه ملاويږي تو ته زمړه کما خو ته ته زمړه و نه کوم بلې چې نه ته کی خو زه به ته وګم رې خو لا مړه به ته وګم غټ په کولیا په سر کړای نه په کوم پرابلم نشته پرابلم دلته دا چا سي ما ها زه د زایم ما کلمه سای دی مې ته تو تو زما زوی زوی خو ته زای تو زای شمه خو ما د شوته